ځکه وریځو منځ کې خال ته فکر ویوړم ځکه وریځو منځ کې خال ته فکر ویوړم چې د ښکلي ښکلی خیال دی ویې ګوره ځکه وریځو منځ کې خال ته فکر ویوړم چې د ښکلي ښکلی خیال دی ویې ګوره و شپه ده نیمه ټیلیفون کړنګ و اوتاره شپه ده نیمه ټیلیفون کړنګ و اوتاره و ښکاري دا د یار مسکال و ویې ګوره دا منم چې بې له یاره ژوندون ګران دی دا منم چې بې له یاره ژوندون ګران دی او په نصیب د چا سپرلی د چا خزان دی او مکمله واړه ښکلي ترې لوګی شه مکمله واړه ښکلي ترې لوګی شه او یار په ښکلو بادشاهي کوي سلطان دی و چې کله ناکله دیدن ښه راکوي کله ناکله دیدن ښه راکوي او کله ناکله سترګې نه راکوي ډېر ښه و دا د ستم دی او که مینه اشنا راله داغونه چې په زړه راکوي ووایه چې تا نه قربان څه وکم ووایه چې تا نه قربان څه وکم نور د دې د پاسه په ځان څه وکم ته خو چاله نه ورځې خو زه راغلم ته خو چاله نه ورځې خو زه راغلم ستا په در کې یمه مهمان څه وکم د انګازي ټي وي ګرانو کتونکو السلام علیکم زه یم ستاسو کوربه کیس افریدی د تاسو د بار بار اصرار په وجه باندې مونږ نن د ضلع خیبر په خیبر کلي کې موجود یو او دلته مونږ اهتمام کړی دی تاسو دپاره د یوې خوندورې مشاعرې په دغه خوندوره مشاعره کې چې کم کسان د مونږ سره ګډون کوي د هغو نومونه څه په دا ډول دي ښاغلی جمال اشرف جمال ښاغلی فیروز اوتر ښاغلی عبدالغفور غفور ښاغلی علیمان شاه مکمل ښاغلی نامدار افریدی ښاغلی کوهټ خان ذاکر افریدی او زه کیس افریدی مینوالو راځو د مشاعرې طرف ته خو د هغې نه وړاندې تاسو ته دا خبر درکوم چې دغه مشاعره د ښاغلي فیروز خان اوتر صاحب په صدارت کې تاسو ته رسوو نو د نن ورځې د مونږ صدر دی فیروز خان افریدی صاحب د کلام دپاره بلنه ورکوم ښاغلي جمال اشرف جمال صاحب ته چې هغوی تاسو ته خپل کلام وړاندې کړي جمال اشرف جمال صاحب خپل غزل نه مخکې یو څو شعرونه عرض کوم چې زه سیلانی د منظرونو یم جهان ګورمه زه سیلانی د منظرونو یم جهان ګورمه اوس مې رنګینه دنیا پرېښوده اسمان ګورمه اوس مې رنګینه دنیا پرېښوده اسمان ګورمه ستا د قدرت په منظرونو کې مې ورک شي فکر ستا د قدرت په منظرونو کې مې ورک شي فکر والله ورځمه نظاره د کهکشان ګورمه د کائنات په هر منظر کې راته ته ښکاره شوې پکې رنګونه ستا د حسن پر ایمان ګورم د وخت ګزارو غمونه مې اوبه کړې په ناز او په نخرو ښکاره چې مخ له ورک کړې شعر دی پکې و چې ماحول شي خماري مدهوش شي منظرونه ماحول شي خماري مدهوش شي منظرونه شراب د شونډو سرو چې راکړې ما اوده کړې بل شعر دی و چې اظهار د مینې کړې په خوله ویلی نه شي اظهار د مینې کړې په خوله ویلی نه شي د سترګو اشارو دا ته را باندې څه کې اظهار د مینې کړې په خوله ویلی نه شي د سترګو اشارو دا ته را باندې څه کې همغه د فراق یادونه مې په زړه شي همغه د فراق یادونه مې په زړه شي چې ژاړم په سورو دا ځکه چې ته تلکې چې ژاړم په سورو دا ځکه چې ته تلکړې او بل شعر دی و چې مستي د ځوانۍ بې سره غوندې ښکاري ځواني دې د مستۍ بې سره غوندې ښکاري قدم د لږ په ورو خالوران په زلفو نه کړې قدم د لږ په ورو ځان خالوران په زلفو نه کړې او بل شعر دی پکې و چې سستا داسې ستم څه نور واړه غمونه سستا داسې ستم څه نور واړه غمونه زړه غوس یم په ارو
چې جور و جفا تکړې زړه غوسم پارو چې جور و جفا تکړې او آخري شعر دی چې نور غم د جمال زه په زړه زغملی نشم نور غم د جمال زه په زړه زغملی نشم چې سوال کړم په زارو باور یې په خوله نه کړې چې سوال کړم په زارو باور یې په خوله نه کړې اظهار د مینې کړې په خوله ویلی نشي اظهار د مینې کړې په خوله ویلی نشي د سترګو اشارو دا ته راباندې څه کړې دا و ښاغلی جمال اشرف جمال صاحب چې خوندور کلام ته تاسو واورېدو د بل کلام دپاره زه خواست کوم ډېر محترم ملګري ښاغلي کوټ خان ذاکر صاحب ووایم ښکلی چې په مخه ناڅاپي راشي ښکلی چې په مخه ناڅاپي راشي پرخه د خیلو مې په تندي راشي او یو ځل که یارو ویل چې ستا یمه بیا به په ذاکر نوې ځواني راشي او دا پسې دغه دی عشقیا دغه دی خو روماني په زنه خال وهي شینکې زه یې څه وسمه په زړه په زنه خال وهي شینکې و زه یې څه وسمه ما په زړه وکړه مې په زړه پولې او زه یې څه وسمه ما په زړه و نن یې دواړه سترګې سرې ډار مې ترې وشو د ځان دی نن یې دواړه سترګې سرې و ډار مې ترې وشو د ځان دی او وی راکوړې دواړه کم څه زه یې څه وسمه ما په زړه و د سپیناني نه دودومه دغه رواج ختمون نور دا سپینالي نه دودومه دغه رواج ختموم نور کړمه به ځان ورته لوګې زه یې څه وسومه په زړه ورایادوي راته جنون پکې د خپلې مینې بیا جوړوي زلفې ګوړګوتې زه یې څه وسومه په زړه او اوسنې شولو یو په دوه لکه سپنګمې د څوارلسم نن یې په پوزه وانت کې زه یې څه وسومه په زړه حسن شولو یو په دوه لکه سپنګمې د څوارلسم نن یې په پوزه وانت کې زه یې څه وسومه په زړه او کې صاحب ګوتې په شونډو باندې وه په اننګو کې شوه مسکې په اننګو کې شوه مسکې خوی ورته چاود مې وزړګای زه یې څه وسومه په زړه زړونه یې بیا کړل تور سکاره او په سلایي یې توروي سترګو له یې وښکلې لکې زه یې څه وسومه په زړه ذاکره نور په اننګو کې راله بیا څه لټوې ته ما ویل ماڼۍ د کابلې زه یې څه وسومه په زړه ډېر ښه ذاکر صاحب دا سپېلني نه دودومه دغه رواج ختموم نور کړمه به ځان ورته لوګې زه یې څه وسومه په زړه د کوټ خان ذاکر صاحب نه تاسو کلام واورېدو امید چې تاسو خوښ شوی وي اوس د کلام دپاره خواست کوم ښاغلي نامدار افریدي ته چې هغوی تاسو ته خپل کلام واوروي نامدار افریدی زه به د غزل نه مخکې یوه کیسه ویم وایي چې کله ناکله دیدن ښه راکوي او کله ناکله سترګې نه راکوي و دا د ستم دی او که مینه اشنا راله داغونه چې په زړه راکوي اوس غزل دی وایي چې مړاوي ښکاري ټول ګلونه چې مالي په باغ کې نشته او بلبلان کې فریادونه چې مالي په باغ کې نشته او ما وی چې زه به پام غلط کړم د ګلونو باغ ته لاړم هلته ډېر شول غمونه چې مالي په باغ کې نشته او ښکلي ډېر په مینه راغلل خو واپس بېنوا لاړل زړه مې ډېر کوي دردونه چې مالي په باغ کې نشته شپې او ورځې د اختر وي سپرلی ښکلی موسم و
ډلې ډلې جونې ګرځي چې مالي په باغ کې نشته بعضې خواندې خوشحالي که بعضې ژاړي په سرو سترګو بعضې خواندې خوشحالي که بعضې ژاړي په سرو سترګو عجیبه وشول کارونه چې مالي په باغ کې نشته و زړه مې ډک و نامداره خو بسیس مې هم ونه بیل زړه مې ډک و نامداره خو بسیس مې هم ونه بیل رانه پاتې شول شعرونه چې مالي په باغ کې نشته دا و ډېر محترم نامداره فریضه چې تاسو ته نه د الله پاک کلام واورېدو د بل کلام دپاره زه خواست کوم ښاغلي علیمن شاه مکمل صاحب ته چې هغوی تاسو ته خپل کلام واوروي علیمن شاه مکمل صاحب د غزل نه مخکې به یو دوه شعرونه عرض کړم چې دا منم چې بې له یاره ژوندون ګران دی دا منم چې بې له یاره ژوندون ګران دی او په نصیب د چا سپرلی د چا خزان دی او مکمله واړه ښکلي ترې لوګی شه مکمله واړه ښکلي ترې لوګی شه او یار په ښکلو بادشاهي کوي سلطان دی او غزل دی چې یاره د وصال د غشپو نه پس یاره د وصال د غشپو نه پس او ژوند دی بس تیریږي ژوند دی بس تیریږي د سپرلو نه پس یاره د وصال د غشپو نه پس ژوند دی بس تیریږي د سپرلو نه پس او ډیره موده پس مې اشنا ولیدو فضل نبی صاحب شعر دی ډیره موده پس مې اشنا ولیدو او تنده تل ماتیږي د اوبو نه پس او یاره ستا په عشق کې د مجنون غوندې یاره ستا په عشق کې د مجنون غوندې او خپل خلک مې ولي د پردو نه پس یاره ستا په عشق کې د مجنون غوندې خپل خلک مې ولي د پردو نه پس او خاد بشم آباد بشم سرسبز بشم خاد بشم آباد بشم سرسبز بشم او چرته که دریاد شوم د مودو نه پس چرته که دریاد شوم د مودو نه پس او ډېرې معشوقې په دنیا تېرې شوې عبدالغفور صاحب شعر دی ډېرې معشوقې په دنیا تېرې شوې او ته یې د لیلا او د درخو نه پس او بل شعر دی چې سترګې مې د یار په دیدن ډکې شي او تاندې شي چینې د زلزلو نه پس او وځلېده نمر په کل جهان باندې وځلېدو نمر په کل جهان باندې او هر طرف رڼا شوه د تیارو نه پس او ګران ستا د عشق په اور کې څه وایم ګرانې ستا د عشق په اور کې څه وایم او پاتې مې یېرې دي د لمبو نه پس وایي مکمله چې بس زم درنه وایي مکمله چې بس زم درنه او روح رازنې درومي د سلګو نه پس ډېره مننه یاره ستا په عشق کې د مجنون غوندې یاره ستا په عشق کې د مجنون غوندې خپل خلک مې ولي د پردو نه پس دا و ډېر محترم علیمن شاه مکمل صاحب چې د هغه نه تاسو کلام واورېدو د بل کلام اورولو دپاره زه خواست کوم محترم ملګري عبدالغفور غفور صاحب ته چې هغوی تاسو ته خپل کلام واوروي عبدالغفور غفور غزل نه مخکې یو دوه شعره پکې خواږې او ترخې ډېرې وشوې بس دی راځه شجرګې ډېرې وشوې او ستا پې د زړه سیمه ګلزاره نه شوه ستا پې د زړه سیمه ګلزاره نه شوه زما له اوښکو شیبې ډېرې وشوې غزل دی چې کله چې زه د یار د کلي په کوڅو تېرېږم کله چې زه د یار د کلي په کوڅو تېرېږم ځانه خبره کړم په شان لکه د غلو تېرېږم ورسره څنګ کې چې زه کله رقیبان ووینم ورسره څنګ کې چې زه کله رقیبان ووینم د ګل په خوا کې لکه زه چې پازغو تېرېږم شعر دی ذاکر صاحب چې شمع او تر هر یو سړی راته اشنا لیدی شي شمع او تر هر یو سړی راته اشنا لیدل شي یو بل ته ګورم په شان د لیوانو تېرېږم شمع او تر هر یو سړی راته اشنا لیدی شي یو بل ته ګورم په شان د لیوانو تېرېږم او په تصور کې یادونه راته نیک ودرېږي چې د یارانو په دې خړو مقبرو تېرېږم شعر ذکي صاحب چې یو ځل چې ورټل شي بیا په هغه لاره نه ځي یو ځل چې ورټل شي بیا په هغه لاره نه ځي دا شنه مینې بې پښتو کړم بې پښتو تېرېږم او اخري شه دی
نو کامل صاحب چې د زګه پور به د پتنګ غوندې ایره ایره شم د زګه پور به د پتنګ غوندې ایره ایره شم چې د اشنا د ښکلي مخ په سرو لمبو تېرېږم شمع او تر هر یو سړی راته اشنا لیدی شي شمع او تر هر یو سړی راته اشنا لیدی شي یو بل ته ګورمه په شان د لیونو تېرېږم دا و عبدالغفور غفور صاحب چې تاسو تېنه ښکلی کلام واورېدو د مشاعرې په آخر کې د دې مشاعرې د دې بنډار محترم صدر ډېر ښکلی شاعر ډېر مشر شاعر محترم فیروز خان اوتر صاحب ته خواست دی چې هغوی تاسو ته خپل کلام واوروي فیروز خان اوتر رحمان الرحیم زه بیرته اول یو دوه شعرونه وایم بل غزل وی چې زه که وریځو منځ کې خال ته فکر ویوړم زه که وریځو منځ کې خال ته فکر ویوړم چې د ښکلی خیال دی ویې ګوره زه که وریځو منځ کې خال ته فکر ویوړم چې د ښکلی خیال دی ویې ګوره و شپه ده نیمه ټیلیفون کړنګ و اوتاره شپه ده نیمه ټیلیفون کړنګ و اوتاره و ښکاري دا د یار مسکال و ویې ګوره چې ګلې ستا د سپینې خولې خبرې پټې ګلې ستا د سپینې خولې خبرې پټې و څومره خوند کوي د شپې خبرې پټې و د وصال په شپه خندا را پورې مه کړه د وصال په شپه خندا را پورې مه کړه و نه مې زده د لوپټې خبرې پټې او راز و نیاز د مینې پټ خوي په زړه کې راز و نیاز د مینې پټ خوي په زړه کې و نه پټېږي د کوڅې خبرې پټې او غونډ کتاب د راته ولوستو کاسې ده غونډ کتاب د راته ولوستو کاسې ده و د مطلب خو وي دوه درې خبرې پټې و د غماز نه زه په زړه کې یارېدمه د غماز نه زه په زړه کې یارېدمه دا چې ما به درته کړې خبرې پټې و ښه پې نه ښکارې او بد پې ښکاره کېږي ښه پې نه ښکارې او بد پې ښکاره کېږي و کور کې مه کړه د حجرې خبرې پټې او مکتب چې خوله د ماته شاوتره سپین وایېږي خوله د ماته شاوتره سپین وایېږي او خلک کړي د زمانې خبرې پټې دا و ډېر محترم او د دې محفل صدر فیروز اوتر افریدی صاحب چې تاسو ته نه ښکلی کلام واورېدو مینوالو مشاعره په دې ځای باندې سر ته رسیږي او کومو شاعرانو چې په دې مشاعره کې ګډون وکړو د هغوی نومونه تاسو ته یو ځل بیا تکراروم ډېر محترم جمال اشرف جمال صاحب ښاغلی فیروز خان اوتر صاحب ښاغلی عبدالغفور غفور صاحب ښاغلی علیمن شاه مکمل صاحب ښاغلی نامدار افریدی صاحب ښاغلی کوټ خان ذاکر صاحب او زه ستاسو کوربه کیس افریدی تر بل پروګرام پورې تاسو نه غواړي کیس افریدی اجازت د الله په امان